السلام علیکم مینا والو امید کرم چې تاسو به ټول روغ جوړ وئ زتمنو مفتی سردار صاحب زتمن د چا په سازش باندې قتل شوی دی ټول حقیقت زتمنو معلوم شولو چې ډېر کسان هم دغه پوښتنه کوي چې یعنی دا مفتی سردار صاحب د اسټوډنټ کې وفات شوی دی خو مینا وال هغه سره چې کوم ملګري دي یعنی ژوندي دي چې کوم یو عزتمنو په هسپتال کې پراته دي او بېهوش هغوی چې په هوش کې راغلي ټول حقیقت ښکاره کړو او ویې ویلې چې دا د چا په سازش باندې قتل شوی راځي مینا وال دا اخر چا وسه داسې کارنامه کړې او اخر چا پې داسې قاتلانه حمله پې کړې ټول معلومات زتمنو تاسو سره په دې ویډیو کې شریک کړم مونږ سره دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ چې تاسو ته پوره معلومات در ورسیږي دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګینه وکړم تاسو کو چرل زموږ په دې سوپر کلک چینل کې نوي وي چینل هم نوي سبسکرایب کړئ مهرباني وکړئ تاسو زموږ د سوپر کلک چینل د سایه سبسکرایب کړئ پاک او سایه د ټلې نشان وهاي ښه یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي من مفتی سردار حدیث صاحب چې صد تعارف مختار جنرال چې په توجه باندې مشهور دی د هر یو سړي به وسایه د زنه مینه ساتله خو مینه والې د ده قاتلان خو هم ډېر د دې نه مخکې عزتمن په ثوابۍ کې په ده باندې یوه قاتلانه حمله شوې وه چې الله تعالی دا د هغې نه بچ کولو مینه والو چې بیا تېره ورځ عزتمن دا داسې کووار ته د پروګرام تللو چې واپسو کې یعنی د شپې ناوخته روان شولو او در ادمخیل کې عزتمن دا په اسټوډنټ کې یعنی وفات شولو خو مینه والو خلکو بیا غټې خبرې کوو چې ته کوم ګاډي سره دا ګاډی وخړی دی بچې هغه ګاډی کم یو دی او ولې هغه ګاډی مخې ته نه شي راتللی مینه والو ویل کېږي چې هغه ډبل سیټه ګاډی بیا کېده د هغې ویډیوګانې راغلي دي دا بیا کېده حقیقت دی خو مینه وال ډېر کسان هم وایي چې دا قتل سازش سره شوی دی دا یعنې د اسټوډنټ نه دی خو مینه والو ته الله تعالی به اوس د دې نه خبر وي چې کوچر دا سازش سره شوی او که نه دا چل چا داسې کړی دی خو مینه والو تر اوسه پورې د سره چې کوم کسان وو په ګاډي کې هغه کسان کې عزتمنو یو زخمي حالات ته چې بېګای خو انټرویو ورکړې ده او ویل دي چې نه دا یعنې دا په اسټوډنټ سره شوی نه والو دا یعنې چا نه قتل کړی دی نه په قاتلانه حمله شوې ده دا داسې اوایي حادثه وه مخې ته راغله او دا هم په کې وفات شو او د سره عزتمنو چې کوم یو ناتخوانو هغه هم عزتمنو نن وفات شول الله تعالی د عزتمنو دوان نن هغه جن ښه کړي مینه وال زموږ د سره ته نن ورځې معلومات د دیزې پورې د نوي معلومات دپاره د سایه زموږ دا سوپر کلک چینل د سایه سبسکرایب کړئ خوا کې او سایه د ټالې نشان وښایئ چې ښه یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي.